یو صحابي فرمایي چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ووت دل واستوجو کوي د الله نبی وکینه سره قبر خوا کی موږ ته ګرچا بیره نه سو د کیفیت باندې نه سو لکه زموږ چې بری سرور باندې بالکل مارغان ناست صحابه ډېر مؤدب خلک وو زموږ کې بسر باندې بهترین خلک وذکر رب العالمین محمد رسول الله انتخاب کړه وی قبر انت استل کېدو د الله نبی درې کړه ویل اعوذ بالله من عذاب القبر اعوذ بالله من عذاب القبر اعوذ بالله من عذاب القبر زپنه یې سم په الله باندې د قبر د عذاب نه او به ویلې وې دا مومن سره شکل د آخرت په طرف باندې روانيږي او دنیا نه جدا کیږي ملائکه ورته راشي دل واستوجو کوي رسول الله فرمایي دا مخونه دي ملائکه داسې مزیدار لکه انوار پلقيږي او د دې هر یو سره د شو ناشنا خوشبوئی د عطر دي او کفن دي فجلسوا دوی کینی منه دې مړیلا مد بصری په دومره د څومره د سترګې کار لکه شړې سترګې څومره کار کوي په دې کیفیت ونه لري دوی کینی د مزیدار ملائکه دلته ملک الموت را روان شي حتی تر دې پورې چې دې مړی وې دې سړی خوا کې کینی سرلا فیقولون دا خبر ورته وکي دي نفس لا چې اے پاک نفس روزا رب العالمین د خوانه تعالی بخنه شوی دا او الله ستانه راضی دی الله معاف کړي می الله دنه راضی دی رسول الله فرمایي دې بدن نه توجه وې د څه کیفیت باندې دا روح روزي لکه څنګه چې یو سړی دی او هغه دا ګوډه شي د وبونه ډکړې دی او روتي د اساس کې شيشته وځي په آرام تکلیف مغلیف نه وېدالاټ وکړه چې دا روح راوالي د سترګې در په اندازه باندې نور ملائکه ورته پریندي چې ایسه غوي تی والی او په هغه مزیدار کفن چې باندې خوشبي وای ولا شوی دا هغه کو د روح تاوت او د مزیدار چې بده مقدس مکه باندې ودا باسي حیوانات داغي خوشبي و غیره محسوسي وې دوی د روح پورته خيږي تر دې پورې چې د ملائکه مجلس ته ورشي نو هغه ورته وایي چې مرحبا څومره مزیدار روح دا ډېر پاک روح دی نو دی ورته پلانې ابن پلانې دی دا ډېر ښه سړیو په دنیا کې چې په دنیا کې په دې نمونه باندې دي تر دې پورې چې اسمان د دنیا لاړ شي دروازه ورته خلاص شي ملائک مقرب ورته ودرېږي حتی رب العالمین له ورور شي الله رب عزت ورته وایي چې زما دې بندا مسله په علم کې ولي کوي او دا روح برته نور لا نظم کې نه بوزي زګې دې زما کې نه ما داخله پیدا کړی دی او پم دې کې برته ورسوم او دې نه برته به روبا سبب وې دا روح برته به راشي بدن لا دوه ملائک ورته نور مخې لرش هغه شکل راشي دنه ست پوښتنه کوي اول نه دا پوښتنه کوي چې من ربک رب دې څوک دی فیقول دا ورته چې رب الله رب زما الله دی وی به ورته چې ما دینو کا سره دین څه دی وی دین الاسلام زما دین چې د مقدس اسلام دی عزتمن اسلام به ورته چې دا سړی څوک چې تاسو کړه لګل شوی دی نو فیقول دا سړی ورته هو رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله ودا فیقولان ملائکه ورته وی چې ته به دې څه پوي دي چې دا رسول الله دی و ما د الله کتاب لسل او ایمان می پر اورو دغه تصدیق می کړي دلیل به دې باندې چې کله سړی قران سره مين لړی دا ټول مسله ورته سالي دا د غي دنیا او د رسول الله دې ټول تعریف دی قران موږ کړي دي نو پاس نه یو आवाज وکړي چې اسما بندرشته ویلې د جنت یو بستر ورته واره کوي او جامر جنت نور واغوندي او د جنت نور ته دروازه اخلاص کوي وې د جنت د خوشبوئی دل راځي او په قبر کې دومره په احوال راشي رسول الله فرمایي چې څومره د انسان سترګې کار کوي دومره پر احواله وې دی وخت کې سړی ورته راشي چې دې سپینو جامو والی او ډېر مزیدار خوشبوئی لګولي کیسه سړی دی نو هغه دې سړی لوي چې زیره واخلا په هغه ذات باندې د هغه ذات زیره ځان سره قبول کړي چې تابانه دا ورځ اسانه کړي او تاسو دې شو وعده کړی و نو دا ورته ته ډېر مزیدار مخ والای او تا مر راته کړی په خیر باندې تاسو کی دومره حسین سړی او دومره نیک سړی او دومره پاک او معطر نو ورته وی چې انا عملک الصالح زستا په دنیا کې نیک عملو ما زسا عملو دا سړی به دا خبرو کې چې رب قیامت قائم کا چې خپل اهل الارش اغول مثلا ورکم ددی او کافر سړی چې کله د دنیا رخصتی او د قشن د آخرت په طرف باندې ورځي وي تکتر مخون ولا ملائک ورترش او دا غوستر به دې چې کمچینی چې سم وبدل شي ویلي ملک الموت تراشي دې سرخواږي کین ورته چې خبيث نفس راوزد الله قهر او غضب له و ایسه دا روح په بدن کې شکور ورشي رسول الله فرمایي ویل کڅن چې لون مالوچی او کندتار دا پور باندې ګرم کو بدلون مالوچ کې وردن نه کو به ته کش کوا په کوم کیفیت باندې بداتي وځي ډېر انتهي سخت و دا روح ور په دې کیفیت روح مردار به به کې دا روح ملائکه له ور کړی شي یو بل له چې دا څومره ګنده او خراب روح دی ودا پلانې ابن پلانې دی خراب نه به ورته والی به چې کله دا دروازه د اسمان او دغه کولویدو طلب وکړي چې دا دروازه ورته خلاصه کې ودا ورته خلاصي کینا رسول الله فرمایي چې دوی له اسمان دروازې خلاصون کړي شو نه جنت لاړ شي
الله رب العزت بوجي دا په سجین کې ولي کوي او اعلان د روح غرزول شي قران کې رب العالمین فرمایي د اسمان نه روح غرزي اعلان دی چې له جوړ کندل به غرزول انت مبروت روح شګنه د بدن کې وردن شنو بیا ورنه پښتنه کې چې رب د سوګ دا بوچ ها نه پويګم به ورته دې سړي بار کې تاسو یا تاسو چې را لګل شوی دی نه پويګم افسوس وی برنه به आवाज وشي چې زماره بنده دروغ ویلې د جهنم یو بستر ورته واره کوي او د جهنم دروازه ورته اخلاص کوي او دغه ګرمایش ورته راشي دا قبر په دومره راته چې رسول الله فرمایي چې پختي ورته بری پختوي کې نه باسي دسه تنګ یو بچنه سړی ورته راشي ورته د کوم شي واده چې سره شي واغدا تعالی وسره ورسېدا نو دا ورته وایي چې دا ته څوک دومره ورانه او بد او خراب شکل لري وېزستا هغه بد عملو نو دا به دا خبر وي کې ربي لا تقم الساعه قیامت مو ودروا دا ولی مؤمن ویل یا الله قیامت ودروا چې په دې قبر کې دومره مزیره کړنو اخرت کې به څه مزي دا سره دا و چې الله قیامت مو ودروا چې په دې قبر کې دومره سخت سزا مان راکړه اخرت کې به څه سزا زمنګي نو دلیل په دې باندې د رسول الله دا حدیث نه معلومه شو چې کله سړی جنت ته داخله ول وغواړي چې داخل شمن په کیسه عمل سره ویل شي ابن کثیر لګي کله عمل وافق الكتاب والسنه چې کوم عمل باندې قرآن او سنت سره دلیل موجود دی